Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Assalamu alaikum. The Swat News dot com. Minawal udaim sa soror sa sumalgar Mama Zubair Khan. Katun ko da wakti manga pa wordigram ke maujud ho sangeet aur sabatar achi pa Swat ke danan custom paid gadi aur barmar de aur paagi pohje banchde de khalku ta mushkilat hundi. Dagar chi paagi wani mukhtalif da se gharkani number plates lagi dili chi paagi ke khalku ta da pehchan aur dena pehchan de gadi masali makhdarazi. Nan chide excise and narcotics control chide agi aur mohim shuru kare takriban da salur rozuna. چې په کوم ګاډو باندې غیر قانوني نمبر لګیدل دي واغو ته چې دی هغه ته په پیژنګلو کې مشکلات مخې ته راځینو دا غي د مشرانو په وینا باندې دي هغه زه په ځای باندې نه کا بندي کې دا غي خلاف چې دی یو کاروای شروع ده دلته کې چې په هزارو تعداد باندې دي نمبر پلیټ هغه د کوشکړي د ګاډو نه هغه نمبر پلیټ چې هغه باندې خلکو د خپل مرزي نمونه لیکل دي چا په زړګي لیکل چا په جانان لیکل چا په سلیکل چا په سلیکل نو دا غي په ځای باندې کوم واردات کې نو پای کې پولیس سره سره چې دی ایکسایز ډپارټمنټ ته هم ډېر غټ مشکلات مخې ته راځي دا غي د مشران سره خبرې کوي چې په کومه جذبه باندې هغه دا کار کوي او دا غوي د مخکې میسج څه دی راځي مونږ سره مند غدونکو د ایکسایز مشران نصر ولارد اکرام صاحب انسپکټر د چاغه هم په دې روډ باندې د سهار نه ولارد د هغه ګاډو خلاف کاروای نه کوي کوم چې غیر قانوني نمبر پلیټ لګیدلی دا غو سره خبره تر کو چې هغه پسته جذب لګیدل دا غو ویناګان سر اسلام علیکم جی وعلیکم السلام اکرام صاحب تاسو تعارف ما کو خپل تعارف دې کتون کو توګه ډیزګنیشن اوسه ده او مطلب دا چې د کم وخت نه تاسو د چا په وینا باندې مهم شروع کړل دي او داسې سو وجوهات پیښ شو چې تاسو مطلب دې ته مایل شو د چیکینګ سره سره چې تاسو بیا د نمبر پلیټ خلاف هم یو قانوني کاروای کوي زمنگ سیکرٹری ایکسائز اسلام زیب صاحب ہوں اور ڈائریکٹر جنرل سید فیض علی شاہ صاحب ہوں اور ڈی ڈی ملاکن ریجن حیات خان اور ای ٹی او ضلع آفیسر داؤد شاہ صاحب ہوں منگ داغی پہ ہدایت باندھے دا مہم شروع کرے دے چی کم زمنگ سرد نارکوٹکس کم پہلو دا پاگے باندھے اور دا illegal او ان اتورایز نمبر پلیټ په دې پهلو باندې منګ ډیوټي کو او ان شاء الله تعالی کوشش درې چې څومره زری چې دا کم بغیر پېښن ول نمبر پلیټ دي چې په هر نوم باندې دي چې زر تر زر داري موشي او کم نمبر سرکار دي ته ورکړي دي اغه یا کم تنشته پاغې له ان شاء الله وس پروګرام شروع راک خېلي چې کم ډیزګریټ نمبر دي هغه دیو ته درخواست کو چې دی خپل نمبر ولګي او ګاډ ایډینټیفای شي پاګه باندې نو مونږه دا کوشش ته چې د نارکاټکس سونه په دې زم کې راځي چې پاګه کې د آیس نواله د ګولو پورې سمره دي زمونږ دغه نه جنریشن زمونږ نه جنریشن چې دی د دې لعنت نه الله پاک محفوظ کی او یو نوی پېښان تر تاریخ ګمزن شي او د خپل مستقبل د رڼا لپاره غي سوچ وکړي سوات نیوز زبیر خان ستاسو ډیره زیاته شکریا ده کوم چې تاسو زمونږ زونه افسر زوی وکړه رالی او تاسو دا هر څه ولیدل په خپل باندې دا خو زمونږ د مهم یو شروع دی د 1 تاریخ نه شروع دی او پتن لګی چې افسران د کم وخت پورې دا مهم چلی خو مونږ ته دا وکړم چې تاسو غیر قانوني کم ګاډو باندې نمبر پلیټ لګیدل دي دا فورن دا کوزی کوي ځکه چې په دې کې ډیر نمبر دي چې د سوات نمبر دي خلکو لګولې دي نه پوهې دی وځي خلکو لګولې دي په دې کې اس ډبلیو چا 1 لګوله چا 44 لګوله چا 55 لګوله چا 100 لګوله الکه دا زموږ سره روغی نمبر دي او د خلکو نه پوي د وژنه لګولې دي نو مونږ هغه چې نه خپه قلاره پر زبان باندې د سواد خلک ډیر خلک دي ډیر خپهسته خلک دي زموږ سره ډیر جاته وون کوي هغه ته مونږ دا خبره کو چې باید نمبر پلیټ روغ لګوله دي ته خو په نه پوا خو دا نمبر پلیټ کوس کا نه خې دا نمبر پلیټ کوس کی چا په وبس دا غینه لاو به چا خپل نوم لیکل دي او چا په د خپل کلی نوم لیکل دي چا په د خیر نوم لیکل دي نو مونږ هغه ته وایو چې د خپل نمبر پلیټ کې دي مونږ چې سونه کوزي کړی دي او د دې نه عبرت والی د خپل نمبر پلیټ په خپل باندې کوزي کی نه دی ډیره زیاته مهرباني وي دا مهم چې روان دي دا چې دینو زمونږ ډایرکټر جنرال فیاض علی شاه صاحب سیکرټری ایکسایز او زمونږ د ډایرکټر ملکن ریجن او زمونږ چې د ایټیو صاحب سید داؤد شاه صاحب دا دغه په حکم باندې دا مهم روان دي نو دا چې دی چې مونږ سره سونه تاون داخله کوي نو مونږ وایو چې دا مونږ شکریا ده کو چې ځکه چې خامخدار نمبر پلیټ یې لګولي په دې کې اکثر ماشوم وویل شي نور څه دي سی به کیوشي هغه نمبر پلیټ چې نه فورن بیا هغه نمبر پلیټ راوړي کوڅ کې بیا پته نه لګي چې دا ماشوم کم ګاډي والے کم نه دی والے نو په دې کې د دنیا وارداتوم کیږي زمنګ دا
دغه شیدې د ضلع شیدې نو دا شیدې نو زیږ غمزه په ضلع ده ولا شی ضلع ده نو په دې کې شیدې نو وارداتونه کې دي شي ځکه چې نمبر نمبر پلیټ اسی ولګیدلې او هغه به کې راشي یا به د ماکو کې یا به کې سنور سو کې دغه بالکل پته نه لګي نو منګه دې د خواس کو چې بای زمنګ سونه د سواد خلک ته دا نمبر پلیټ لګولې د پورن کو چې کې د دې لپاره خو چې حکومت شیدې نو منګه ورته دا وارنینګ راکړي چې تاسو لکه وارنینګ ورکړي تاسو وارنینګ ورکړي چې کم سه کم چې ده لس پنځه لس ورځې تاسو وارنینګ ورکړي چې دا نمبر پلیټ دې بخپل کوځي کې د دین علاوه چې شان نمبر پلیټ بیا کوز نکو دا غا چې دنه قانون کاروي دا چې باغې باندې 5000 روپۍ بیا جرمانی او دا غې نه پسې ده کنه گاډه به دغه کیږي زبد کیږي نو کیږي به سرکار ته بزي نو دا غې نه مخکې دا خبره چې دا علاقه دې زرت زر چې دا نمبر پلیټ کوځي کې زه اتیو رحمان نور بخان د ګوګدری باشنده ما او زه تاسو ډیر شکریا ده کوم چې را لګا تاسو دا یو خمو چې روغړه ده او په کار د شهر لکه مونږه د کوم حکومت کم دغه چې دی پاګه باندې مخبل هغه عمل درمت پاګه باندې وو او په کار شهر مونږه ای پی ایل 2020 ولا کو دغه ولا کو ډیر خلک دي جاګو اسلام زنده باد دغه لګاله ده دا مګه دا اکسیډنٹ وشي دغه وشي دا هغه کې دي زمونږ دی رون دم ډیر زیات مشکلات دي ټریپک والا ته ایکسایز والا ته نو په کار چې ټریفیک څه قوانین چې باغې باندې موږ خپه خوشلې بیاس ده سره باغې باندې عمل خپل عمل درآمد کول زو او بسې پلو نو که زم لګوم غلطه کوم که بل لګې نو غلطه کوي او تاسو د ټول زه ډېر شکریا ده کوم د ښه کار د چېره په کار چې تاسو د او دې سره په سختۍ سره عمل وشي نو معلوم دی محمد علی خان دا دوم د پاره ډېره خوشحالي خبره ده چې آیا دو دا اسلام زنده باد لکه اوسه دي په دغه کې ځای ایمرجنسي کې هم زه روان یم پېښور لا او زه ودرېدم وسیب د دې لپاره چې د اسلام زنده آباد د خلکو نه چاپ کړي نو آی وسو وسول من نن ودرې دم صحیح ده نو دا ډېر ښه اقدام دی زموږ لپاره او بل ستر مشر دی سردار خان حاجی سردار چې هغه هم په دې کې انسپکټر دی واغه شي دی په دې سره اکثر شانه بشانه چونکه وس هغه په موجود دغه کې نشته نو هغه ته زموږ د دې خپل ویب سټ په ذریعہ باندې د اوسواد عوام ته دا یو پیغام ورکو چې کم سي کم د دې ایکسایز ډپارټمنټ چې کم مشران دی دا غوي چې کم ډیوټي والا کسان دی پروډ ولاړ دی هغه تاسو خدمت ته ولاړ دی دا غو سره تعاون وکړ دا غو هغه مطلب مشکلات چې دی پای کې کیمرا ولې ولې چې د حکومت طرفه یو داسې بل پاس شوی دی چې پای کې د اوسواد چې کم نان کسټم پلیټ ګاډي دی پای کې ډیر تعداد چې دی هغه نمبر هغه ته نه دی شو شوی نو دا غي پوجا باندې دي ته مشکلات دی پولیس ته مشکلات دی دا غي سره سره چې دی کوس منګه وګورو د اوسواد ولس چې کم دی هغه هم د دې نمبر سره جوړ دی چې هغه په دې مختلف نمبر باندې دی خپل ګاډي چلی نو هغه د موږ د خپل ویب سټ په ذریعہ باندې یو پیغام ورکو یو میسج ورکو چې کم سي کم د خپل قبل چې دا دروست کړي دا خلکو سره چې دی تعاون وکړي د دې ډپارټمنټ سره د پولیسو سره چې هغه مطلب مختن بوختن تاسو زه په ځای وتر یا تاسو ګاډي نمبر پلیټ کوځي یا تاسو چې دی مشکلات مخ ته راځي نو دغه د بچکی دوه بار چې دی دا غو سره تعاون سره ډیر زیات ضروري دی زموږ د پروګرام مین مقصد هم دا چې زموږ د سواد خلک چې دی هغه یو اګاهي مهم دی چې دا په دې اګاهي مهم کې خپل کردار ادا کوي د دې نمبر پلیټو د غلط غیر قانوني نمبر پلیټ چې کم دي دا غیر چې ډډو کی زموږ د پروګرام مخ په دې رسې مالې جات راغی د الله پامن